نو اللہ فرمائی چې څوک زما د قانون مقابله کوي په هر طریقه چې مقابله کوي دا الله قانون قرآن دے او خلق ہوئی چھے نجی دا 73 آئین باندے بچلیگو دا اللہ قانون قرآن دے دے ہوئی دا انگریزانو پا تعزیرات ہند بچلیگو دا مقابلہ دا اللہ فرمائی اولائک فی العذاب محضرون دا کسان با پا عذاب کے حاضر کری شویوی اللہ فرمائی دا خلق دا عذابنا دا چوک دی زوتا دا منگا یو کنا منگا دا اللہ دا قانون مقابلہ کو ووٹ ورکو دا اللہ دا قانون مقابلہ کو دا دغه سے ریاست غلط خبر منو منگا دا اللہ مقابلہ کو پرون مجھے دا عمران خان خلاف او دا عوام خلاف او دا ججان خلاف مو کم ووٹ پرون استعمال کا زمانگا لوی لوی علماء لوی لوی لیڈرانو دا اللہ دا قانون مقابلہ ہوئی گی جدا مظلومانو سر ظلم دے پخپل طرفانا با جج مقرر رئی اسم جانتے اریدل پرونا پوری غٹ غٹ خبری ننوتا وزارتونا ملاو شورور خیر خیریت تے او چوک سے ویم نا او پا دیمو پوئی کم پیٹی آئی کہ ہم دے عمران خان